حضرت داود علیہ السلام یو پر الله جل جلاله ته عرض کوي، سوال کوي، وای الله تبارک وتعالى د تا نعمتونه خو په ما باندې دومره ډیر دي چې زه د هغې نعمتونو شکریا ادا کولای نشم. ځکه چې ته مال دغه توفیق راکې چې زه تا شکریا ادا کم، دا توفیق ته مال راکې، نو دام نعمت دی، نو زه بیا شکریا ادا کوم، نو لہذا زه تا نعمتونو شکریه حق نشم ادا کولای. الله جل جلاله ته فرمای و اے داود علیہ السلام د کما عاجزی چې تا ما وړاندې پیش کړلا او دغه عاجزی ما ته قابل قبول ده، او دغه عاجزی دغه نعمتونو حق ادا کول دي. او بیا علما فرمای چې الله تبارک وتعالى کوم نعمتونه موږ لرا کړی دي دا هغه حق ادا کول څه دي، دا هغه حق موږ ادا کولای نشو، خو دا حق ادا کول په دغه طریقه باندې وي چې کوم نعمتونه الله را کړی دي چې دا هغه قدر او عزت وکړو، هغه باندې الله تبارک وتعالى ناراضي شو، نو موږ د الله مدرسه را کړی ده، دغه مدرسې قدر په موږ باندې لازم دی. فارس او دغه شان د بصره، کوفه، دا یو وخت کې د علم غټه مدرسې وې دلته وي، غټه مدرسې بخارا، خو لیکن وس هغه مدرسې چې کوم مدرسو کې د غټ علماء درسونه به کول او زده کړې به کول، هغه مدرسې بيخي ختم شولې. دا هغه ډېر وجوهات دي، خو یو وجه دام ده چې د هغه علاقې خلکو د علم او د علماو قدر ونه کړو، نو الله پاک تینا نظام مکمل ختم کړ. نو اوس الله تبارک وتعالى مونږ په علاقه کې علما الله را کړی راله او مدرسه ما الله پاک را کړی و، دا و د بل دا اور بل ماشاءالله سم ډېری. نو دې قدر وګورئ، دې قدر دی چې دغه علماء کرام او صادق طلبه کرام او سره مینا محبت او خپل واس مطابق دوسر امداد کول، چې څومره واس کېږي، که 10 روپۍ وي او که 1000 روپۍ وي او که 100 روپۍ وي، نو دا دغه مدرسې او دغه علم قدر دی. نو تاسو په دې باندې د الله شکریا ادا کړئ.